دا وانستان لوبدل مشرد گلبدینی بوای چې فټنس یو لوی ستونزه ده دا پښتون ون ټلویزیون ټول قدرمن لیدونکو السلام علیکم وخت مو په خیر مله ګورئ چې غواړی چې دا کرکیټ له هرې تازه پیښې خبر شي زمونږ چینل سبسکرایب کړئ او هغه سره د بل نشانه وایي ترڅو زمونږ هر نیو ویډیو درته ورسيږي دا وانستان کرکیټ ملی لوبډله لوبدل المشری ګلبدې نائب ورستا له هغه چې پلو عبدالمشری افغان ملی لوبډله پور روان نړیوال جام کې له نه پر لپ سیمات سر مخ شو دا لوبغاړو پر فٹنس یې نیوکه کړې نو ورایي فٹنس پور نړیوال کرکیټ خورا مهم بللای او په وینا ای چې لوړ او مسلکي کرکیټ لپاره فٹنس یو تر ټولو مهم معیار دی د افغان څنګه کرکیټ ملي لوبډلې د 2019 کال یو رزنیو لوبونړیوال جام ته رورس پاین شنبه د ويست انډیز خلاف فمات پا سره پایتورساوه د افغانستان په نه وړلووب کې د ډګر ساتنې په برخه کې ضعف تر څرګر کړ کېدو چې چونه او رن اوټو نمیز کېدل په دې معنی چې د افغانستان توپ ټول نه د لوبیدونکو نور لوبټل په پرتل د زیفو ګولبادي نائب ټیرورز د ويست انډیز خلاف تر لوبي ورسته ل لرسنیو په خبرو کې پدې اړوند وایل فټنس یو لوی ستونزه ده کچېری ته مسلکي کرکټ کوي نو باید چې په هر برخې سلسله نه جوړ وسی کې جوړ فټونه وڅې هڅ په خطر سره نشي مخبا نړیوال جام کې ډېر ست کړل او په دې پوه شو چې مخته څاړتي الرو پور چې ور باندې کار وکړو موند په مثبت اخلو او سخته خواري بوخرو مګ دی یو لوبډله په توګه په لګ وخت کې ډیر څه ترلاسه کړ ترنړوال جام روسه د کرکټ پای نه دی د ترنړوال جام پورسته یی لوبکه چې افغانستان لوېسټنډیز سره تصرکه وی زوان وکټ ساتونکو کرام علي خیل چې د خوکسوی لوبغاړ شهزاد پر زید لوبټلی سره یو ځای شو خو وزل او شپږه تیمندي جوړې کړی د دې ترڅنګ د رحمت شاه سره پر دوهم وېکټ یو سلو درې دشمنو ملګرتیا تر سره کړه چې د یاد ملګرتیا په مټه افغانستان د ویسټ انډیز خلاف د هدف پله ټکی 207 یمنډي جوړ کړي چې دا پونړیوال جام کې د افغانستان لولر لو تر ټولو ډیر منډې دی لوبډلمشر ګل بدایب د اکرام په اړه ډیر خوشبین دی نایب د سیوی اکرام خو لوبید دا چې هغه سريزه پوره نکړه ور باندې خپایم ځکه دا د هر لوبغاړي لپاره د ویاړ ځای وی اکرام په تیر دوه یادري او قانونو کې ډیر کريکټ کړای او خپل ځان یې تر دې ځای رسولای مونږ راتلون کې ته ډیر ځوان لوبغاړي لرو کوم چې د لوبډلې او هوا د لپاره یو زیرای دی ټول پدې په هیګي چې د کريکټ په لوبکه د توپ واهني او توپا چاوني ترڅنګ یو محید شرط د ګر ساتنه هم ده چې د وی لوبډلې په بریا او خزل دوکه مستقیم اغیز لري همدار ډول خټ د هر ساتنه لوب په چاون کو سره د خېټوبا چاون ل پاره مرسته کوي او همدار ازبیا توپهون کې تاسو تنځ جوړوي د ونسان کرکټ لوبدل د مهمه برخه خه سنبال نه کړا او تقریبا هر لوب کې اضافي منډه ورکل سو او ترڅنګ مهم کې چون خطا سول چې په هغه کې یو د انګلندي لوبغاړ مورګن و چې د ورځ درانی کیچ مس کړ او ورسته مورګن په انینګز کې د ډیرش پګیزو ریکارد جوړ کړ